حدیث مبارک کی رازی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی وہی پر رمضان المبارک پمیاش کے اے در رمضان المبارک میاش فریدوا د ليلۃ القدر پشپکی اللہ تبارک وتعالى تمام انسانان تبخنا کی سیوا د سلورنا سیوا د سونا اے د سلور کسان چ دی کنا دا کو د ليلۃ القدر پشپ باندې الله تعالی اڑ دی جاڑی چی وی پسجد پروت اللہ وی ندی بخم تا نه بخم تا کی دا گناہ موجود دے دی سلور تنو ته رمضان مبارک په میاش کې بخنا نکېږي د ليله القدر په شپه ورته الله بخنا نکي د سلور تنو سوکتي یو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای مدمن خمر همیشه شراب سکونت همیشه شراب سکون کې الله دې پناه راکړي د شرابونه الله دې راته شراب او شکل هم نخي الحمدلله نه خو لیدلې دي دروازه پورې چې دا دې څنګه شي الله دې راته نخي مدمن خمر همیشه شراب سکون کې شراب سکون کې بیا علما ولیکلی دي وې د دین هر خغه نشه مراد ده چې غټه نشه ورته ویل کېږي چې انسان په نشه کې راولي کو هغه چرس دي کو هغه افیم دي کو هغه پودر دي کو هغه آیس دي یا بل نشه ده یا بل نشه ده یا بل نشه ده نه حدیث مبارک مطلب دا دی چې په ليلۃ القدر شپه کې الله تبارک وتعالى نشه یې سړی ته بخنه نه کوي چاہتا نشئی سڑی تا اللہ بخنا نکی کو چرس کی کو پوڑرس کی کو آپیمس کی کو آئیس کی کو بلے نشئی کی دے اللہ تا ولار دے جاڑی چگی ہوئی اللہ ما معاف کا اللہ فرمائی ندی بخم ندی بخم تا نشئی تا نشا کائی دا نشا دا گناہونو جرڑ دا خوکو سوچ پہ اکڑیش دویم نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی وعاق لوالدیه د مور او پلار نافرمان د مور او پلار نافرمان کم بچی نه چې مور خفه ده د کم بچی نه چې پلار خفه ده د ليلۃ القدر په شپه باندې راغلی دی په جمعات کې ولاړ دی په تهجد ولاړ دی الله ته جاړي الله وی نه دی پخم نه دی معاف کوم د رمضان میاش په تیره شي نه دی معاف کوم د ليلۃ القدر شپه به ختمه شي نه دی معاف کوم ستا نه په کور کې مور خفه ده ستا نه پلار خفه دی که مور دنه خفه ده دا پټکې دی نشي خلاصولی پلار دنه خفه دی دا تسبیح دی نشي خلاصولی دا سپینې جامې دی نشي خلاصولی په سجدو کې دی جړا نشي خلاصولی هسې به ماته په سجدو کې جاړي وعاق لوالديه د مور او پلار نافرمان دریم نبی علیه الصلاة والسلام فرمای قاطع رحم د ليلة القدر په شپه چې ورته الله بخنه نه نصیب کوي که نه قاطع رحم خپلولي کټ کوونکي څوکو خپلولي کټ کوونکي حدیث مبارک کې راځي که نه وایي چې کله الله تبارک وتعالى سیله رحمي پیدا کړه خپلولي دی الله ته غرض وکړه الله زه دې ولې پیدا کړمه ما به خلک ونه ساتي ما به خلک سر ته ونه رسوي ما به ټول خلک پرې کوي الله زه دې ولې پیدا کړمه الله تبارک وتعالى ورته وفرمای اے سیله رحمی اے خپل ولی یاد اوساته چا چې ته وپاللې زه به یې په خپلو رحمتونو کې پټ کړم او چا چې ته پرې کړې زه به یې د خپل رحمت نه لرې کړم حدیث مبارک کې راځي دا خپل ولی نه ده دا سیله رحمی دا به د حشر په میدان کې د عرش ته لاندې یو اواز کوي دا سیله رحمی به د عرش ته لاندې یو اواز کوي الا من قطعنی قطعه الله الا من وصلنی وصله الله الله چا چې په دنیا کې زه کټ کړی وم الله ته یې د خپل رحمت نه کټ کړه الله په دنیا کې چې چا زه پاللی وم نن ته په خپل رحمت کې پټ کړه الله اے یو خبر درته کوم بطور نصیحت درته کوم بطور خیرخواهی درته کوم خپل ولی جوړ کړئ خپل ولی سکای جوړ کړئ د تر سره مینه لګي د تر د زوی سره مینه لګي د ماما سره مینه لګي د ماما د زوی سره مینه لګي رور د رور سره نه لګي دا څه کوي د الله بندګانو د پردي هر سړی سره دی لګي خو چې خپل دی دی داغه سره دی نه لګي دې بدرنه الله څه کوي تپوس کوي قاطع رحم خپل ولی کټ کوونکې انسان ته الله په ليلۃ القدر شپه کې څه نه کوي بخنه نه کوي او څلورم حدیث مبارک کې راځي مشاحن څوکو مشاحن مشاحن نبی علیه السلام له صحابه تپوس وکړو
اذا الله پاک پیغمبر دا مشاخین سوکتے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل کینگر انسان سوکو کینگر انسان کین ساتھی پزڑکی بوس ساتھی پزڑکی حسد ساتھی پزڑکی بس دے پدی انتظار چکل بده کندی تپریوزی دے پدی انتظار کی چرتا اور تا کندو کرم د خپل رور تا د خپل گاونڈی ته دے پک پریوزی چې څومره د درور د ګاونډي د دنه سبي کمزورې کېږي دومره په دې خوشاليږي الله د انسان ته بخنه نه کوي د رمضان المبارک میاش خو پریدو د ليله القدر شپه به پتیر شي دی به الله ته جاړي الله فرمایي نه دی بخم نه دی بخم ایرونو اخیری عشره را روانه ده د ليله القدر شپه ده پکې د اغې نه مخکې مخکې چې موږ د ځان نه دا ګناهونه سکو لري کو اول الله دی او کی چې نه را پکې خو کوی را پکې چې د ځان نه سکو او باسو دا ګناونه د ځان نه وباسو.